درون هو غرور محترم جناب تفیل انجم سے اغیر دیر دیر شکریا دا کوم کہ اغیر کی دمر مصروفیات باوجود منگا او تاسو له وخت راکا او دل تکي اغي زمو د حوصله افزاي را پارا زمو د داد او زمو د موټیویشن دا پارا تغییرال نو د ټول اول زاد اغیر دیر دیر شکریا دا کوم کاغیر بعد زمو چې کم میډیا ول رونا اغه تل ته موجود دي د زړه د کوم نه د اغیر دیر دیر شکریا دا کوم چې اغي د دمر اکټیویټیز د دمر مصروفیات باوجود د ترال او اغي مول ټایم راکو دا شاندل کا نور زمون چکم راغلی میلمانا او زمون رونا زمون بشران کشران نو آئی کم ہر کلے ویم او دا آغیم دیر دیر شکریہ آدھا کم نو دا دینا بعد من خفل پروگرام باقی رفو مخی بوزوزا کچھ لیں پی ایسے نورم مصروفیات تھی مخی دائی نورم سے ایکٹیویٹیز تھی نو زا آغیر چکم دیر ٹائم خراب ہون نو آرم نو خفل پروگرام باقی رفو مخی بوزو ایم پی ایسے بمو تو خبری کئی دا آغی خبری بمو آو رو دا شان چکم دیر اغبتا فلداد او حوصلہ در کئی دا دل تکم ایکٹیویٹیز دا کم سرگرمے او دا کم کیل او دل ترا کم لوگی چی شروع دی دا دی او دیر خیر ازرد یو حلق دی جنازی پا دے باندے زمون رونا زمون کشران مشران اغا دا غلط و محفلونا دا نشو تماشونا او دا اغا سرگرمونا بچکی گی کم چی اغا زمون دا پاریو ناسور جوڑی گی نزا چی کم دل تر آغلی تیمون دی او کم اغا ملگر چی ای پر تورنمنٹ کی ساغ استرا دا اغیم چی کم دیر دیر شکریہ دا کم دیر مربانی و سلام د دې بعد ایم پی ایس ته خواهش کوم چې هغوی چې کوم دی نو خپل خیالات چې کوم دی ستاسو مخې ته کېږدي جناب تفیل انجم صاحب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. د ټولو نه اول په زړه انتظامیه چې کوم دا ټورنمنټ جوړ کړی دی ډېر شکریا ادا کوم او بیا شکریا په دې خبره ادا کوم چې په دې موږ ته پکې دعوت راکو او دلته مونږ شي پیس کو نو زستا کو شکریا ادا کوم او ورسرا زمونږ د رستم ټیم فائنل ته وته دي او دریم د چیک پوسټ چونکی دومره فاصله نه یو کله دی یو علاقه نو دې دواړو ته په فائنل کې د وخت راتلو باندې مبارکي ورکو او یقینا چې دا گیم کو اوس کمپلیټ نو خامخا خارجي کمیټي نو چې کوم ټیم وګه چې دې ته مبارکي او بل کوم مبارکي چې په دادو باندې ټیمونه والی دي او شکست په ورکړې ده نو لکه مطلب دواړو ته د نیکو پیسو د غړي او باقي زبر ته وایم چې دلته موږ په سودان رستم کې دا سپورټس کمپلیکس چې کوم دی نو په دې کې تاسو ګورئ دا کار روان دی او ان شاء الله تعالی د خلانو من ته سکواش دوه کوټونه چې کومي دوه سکواش کوټ دی او په فوټبال ګراوند دی هم بس تقریبا هغه په دې ډول سره جوړ دی او دې خوا چې کوم دی دا شاپس دی باقي د مختلف چیزونه ملاوي چې د کلاریانو لپاره جو صبح جو شی بل شي نو شاپ په کې دی او بیا په کې چې کوم دی نو دا کشمیر یکجت کی دا ٹورنامنٹ جوړ کړی دی نو کشمیر په اوري سره هم یو دوه خبرې وکړم. کشمیر باندې چې کوم ظلم کیږي کم زیاتی کیږي نو دا کې موږ بھرپور چې کار دی نو دا به او موږ خپل دا کوشش کوو ان شاء الله تعالی چې څنګه عمران خان دا خبره کړې ده چې دا په زو په ټول دنیا کې د کشمیر دا مسله هر یو ګوټ کې شي زم نو دا په زو اج ته خل ټوټوي هغه تاسو کولی د یو ایټ سمبې کې چې کوم اجلاسونه وشو په هغه کې خپل تدلولو کې هغه چې څومره په کشمیر باندې خبره کم از کم لس پنځه لس منټه هغه په کشمیر باندې باس کی هر ځای ته چې زیو هر یو ملک ته چې زیو د کشمیر سره چې کوم زمونږ رونه دی تا خوین دی دی تا هغه سره چې کوم زمونږ ملک دی دی دا
that India no aga chikambe bahar forum uchata karena aw inshallah taala che tour in duniya nazru ne chikambe no kashmir bandi aw inshallah taala daba zamunga da pakistan se juri ki inshallah aw pya to kashmirianum bahar chikam ka sanga ghi khwal aw inshallah taala che kashmir khalak awam ba chikambe no da khabar la da gawar ki zamun pa pakistan ki shamil inshallah aw da indian ba zamunga Thank you so much. Thank you.